السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ټول راغلو میلمنو ته د زړه له کومې هرکلی او بخیر علی وایم. یو جهان مننه کوم چې مال مقرره کړه په پروګرام کې. ډیره زیاته شکریا, ډیره مننه. نوجوانانو ته د اجمل خټک یو نظم ډالۍ کوم چې زما زلمیه د غیرت او د پښتو زلمیه, د لوی بابا د کور د ننګ د سرو لمبو زلمیه, د وخت شاهین د غرزنګ او د حملو زلمیه, د دور ځوان د سنګر او د مورچو زلمیه, د خیبر فخر د اوچتو تاتارو زلمیه, د اباسین غوندې پتار ناتار چپو زلمیه, د خوشحال ننګ د امل متر فړک زلمیه, د وخت مغل ته د پښتو د اسمان چڑک زلمیا, نظر مشه د بابا د ننګ دستار بغټه, د خپل تاریخ د فار نوې افتخار بغټه, نظر مشه د مکتب نه د مورچه جوړ کړه, د خپل شباب نه د دښمن ته سلام ب جوړ کړه, تا د امر په لوړ مقام محل کې زلزلہ راوستا, هر غاصب د لهیبت او ولبل راوستا, په یو چغل د لوی فرعون نشما تکړه, د سامراجانو تور لړم ته د لشما تکړه, د زمانه ټول ګرګسان ستاد نامې نه تختی, یاران دینندې کسبادی د مورچې نه.